أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. دا سوري بقرة. أتمركوا آية مباركة. پنځه شپتم نمبر دی د آیته مبارکه کې الله جل شانهو د يهود او د یو بد صفت ذکر کړي د يهود او د یو قباحت او د یو خباست ذکر کړي او ارا خباست دادي چې په زمانه د داوود عليه السلام کې الاهرو الله جل شانه په يهود باندې د خېلي په ورځ باندې ښکار بن کړو چې د خېلي په ورځ باندې با تاسو سره په عبادت کويو ښکار د میانو بن کوي د دوی د میانو ښکارینو ندوی یو هیله جوړ کړه د سمندر په غاړه باندې دوی حوزونه او دوغلي وکنسټلي او د سمندر نه واړو واړو نیرونو لختي راوستل هغه حوزونو ته د خالي پورز باندې په با قدرتي تور سره د سمندر په اوبو باندې لا تعداد میان ګرځیدل او چې کله به د خیالي ورستي راښوا نو سم دستیبه د سمندر ویخت ټ ټول میان لاړل او د سمندر د اوبو سر به خالي پاتې شو دا په دوی باندې امتحان همو ندوی حوزونه وکنسلو لختي و, و ترا وستل او اغه میان به اغه لختيتا او اغه حوزونو ترا غرزول خو چې کله بعد ایتوار لوښو ندوی به سحر وختي لاړل او اغه میان به دغه حوزونو نرا وا غستل به بدوی دا ویری شيره منغه خو د میانو خکار د خيري پورز باندې نه دی کړي بلکې منغه خود ایتوار پورز باندې کړي دي مدوی داخلي جوړي کړې د پارا د باطلولو د ختمولو د حکم شرعي او دې توېلې شي هیلا هیلا د پارا د ابطال د حکم شرعي او دا هیلا حرامه او دا, دا جایز نه ده الله جل شانهو په زمانه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام محمد مصطفی کې کوم یهود موجود دي اغه یهود تعالی جل شانهو د خپلو مشرانو اګه چې په زمانه د داود علیه السلام کې موجود او د جرمې کړهو د دې خبره تذکره او یاداش ورته کئ چې تاسو هميشه د پاره د الله جل شانو د احکام او ابطوال کړي دي د الله جل شانو احکام تاسو هميشه د پاره تاسو مشران هم او تاسو هم په پایمال کړي دي او په مال کوي نو الله جل شانو دغه یوه د تاج په زمانه د محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم کې دي دوی ته د خپل مشرانو دغه جرم مخه تګ دي او الله جل شانهو دوی ته یو دم کی ور کوي چې دغه نیمه شادوغان او خنزیران جوړ کړي او په هغه وخت کې کوم خلکو دغه د پاره عبرت او نشانه و او دغه نیمه بعد د قیامت پر شي کوم خلک راځي د ټولو خلکو د پاره به عبرت او نشانه وي ن تاسوم قلار شي گینه د تاسو ناهم دقه شادوگان او خنځيران جوړولې شم او هغه عذابونه په تاسو هم مسلط کولې شم ولقد علمتم سراج المنير ما نا کوي علمتم اي عرفتم ولقد علمتم او یقینن تاسو پی جاندلې دي الذين اغه يهوود تاسو ته تا معلوم دی الزینا اغه یهود اعتداو چا رید حد ناتیره کړو منکم د تاسو ناف فسبته پورس د خیالی کی الزینا اغه کسان اعتداو چی د حد نه تیر کړو د حد ناتجاوزیه کړو منکم د تاسو ناف فسبته پورس د خیالی کی سراج المنیر وی اعتداو منکم فسبته بسوید السمک فخر کوله د میانو سرا فقلنا پسمنغه اوېلي لهم دويتا سراج المنير وي فقلنا لهم لاسرارهم على المعصيه فقلنا لهم پسمنغه اوېلي دويتا دوجي د هميشوالي د دوينه په ګونا كونوا تاسو تاسو شيخ ردتن شادوغان خاصين ذليلا قطادر رحمه الله فرمای چيدا دري ډلېوي يوا دل ادا سي جوړه شوا چاوي با د خيالي پورس باندي ښکار کو دوه مدله اغوا اغي داعي او داعيه چا چې ښکار کو اغي تاسفي وي ليش او دوه مدله داعي وا دا د سي ډله وا چاوي بو تا د دي خبري دعوت پر کو چې ګوره علالمنګا د دې هیلو ميلونا م نه کړیو او د ښکار نه م نه کړیو تاسو د ښکار م کوي ګیننداد لال جلشان هو عذاب په منګ باندې مسللت شي درې مدل شو ساکي تا اغه خلق چېوینه داوت کو او نه په خپل باندې د ښکار کو دغه د پاره هېلي کولی نو یوابه عاشویا دويمه وا داعیا او درې موا سکيتا کله چې د وې داخلي کولې الله جل شانو پد عذاب راوستو چې کله شپتي رشوه او هغه خلک چېا ولا دعوت پر کو او هغه خلک چېا سکوت اختیار کړو نه دعوت ورکاو او نه اغخار کو دوی چې کله وقتل نو په ماحول کې په کوسو کې په بازارونو کې هغه خلک نو چېا بادغه هيلي کولې دوی چې کله کورونو تاوارل او د غوی د کورونو دروازې کولا وېکړې نو, نو قطاده سي پرمای د کشرانو نوځوانانو نه ادلا شادوغان جوړ کړو او د مشنانو نه الله جل شانهو خنزيران جوړ کړو قطاده سي پرمای یسوار شوبانو قیردتن نوځوانان شادوغان شو و شيوخو خنازیرو او شيوخ بډاګانو نه خنازیر جوړ شو نو الله جل شانه دغه داعی تم نجات ورکو او ساکيتي تم نجات ورک او صرف او صرف اغه جماعت هلاك شو چا اندا خکار کو چا خکار د پاره هلی کولې فقلنا پسمغو ویلی لهم بی تاکونو تاسو شیخ ر د تن شادوغان خاصین ذریلا دحلی جایز ندی حیله د پاره د ابطوال د حکم شرعي حیلې له راقسام راغلي دي او حیله ست ویلې شي صاحب د مفردات القرأن امام راغب اصفهاني ماناده حیلې کوي الحیلۃ ما حیلۃ غشید یتوصل به ال حالۃ ما خفیتا چرا سیدل کې د لشی داغي په ذریعے سره یو حالت تا داسه حالت چغه پټوي یا یو حالت تا په پټه طریقه باندې مفردات القرآن صف نمبر 138 حافظ ابن حجر اسقلاني رحمت الله له دہیلي معنی کوي هي ما يتوسل به الى مقصود بطريق خفينا حیلہ غاشیه ویلې شي چې مقصود ته پیصړې په پټه طریقه باندې ورسی فتح الباری جن نمبر 12 صفه نمبر 274 صاحب د اشباح والنزائر علامه ابن نجمی مصری د خلیه مانہ کوي هی تقليب المنکری حتا يهتدی الالمقصود دا ول تکول د منکر دی تر دې چې باندہ مقصود ته پیورسی صفه نمبر 417 بې د حیله دوا قسام دي یو اغه حیله ذات شغا د پاره د تحلیل د حرام وي د حرام او د حلالولو د پاره باندې یو حیله وکی یو شی په شریعت کې حرام نه وي ته حلال ګرځي دا, دا رنگ حیله د پاره د ابطال د حکم شرعي دا حیله باطل ده او دا حرام ده تحلیل د حرام او ابطال د حکم شرعي چې په کومه حیله باندې کیږي هغه حیله حرامه ده لکه حیله د اصحاب الصبت د تلقوراني مجيد کې تصريح ده چې په زمانه د داوود عليه السلام کې د يهودو د خکار د پره کومه حیله جوړه کړې و د حرامه حیله ده د حیله پر د تحلیل د حرام او د حیله پر د ابطال د حکم شرعي ده دېمه هغه هیله ده چې هغه د حرامو نه د بچکیدو او د فراغت زمې د پاره وی او د پاره د اسقاط د واجبو وی یعنی هیله د دې د پاره وی چې د واجب راته آسان شي او د واجب ز پاسانې سره پوره کما د هیله د دې تویلې شي هیله د پاره د اسقاط د واجب او دا حیلہ بالکل پشریعت کې جایز ده بلکې پشریعت کې دی باقاعده نزاير شتا ایوب علیه السلام په زمانه د پیغیماری کې خپلې بیبي ته قسم کړو شالله جل شانو ماته صحت راکې نو زه به تحصیل چوکې وام کله چې الله جل شانو ایوب علیه السلام ته صحت ورک نغه قسم کړو الله جل شانو سوره اسوات کې رازي الله جل شانه ایوب علیه السلام ته باقیده هيله او خو دهله چته یو جارور واخل چې پای پا کې سل ډی کی وی او پاغي باندې یو گزار خپل اهلی ته ورکا نو تبا بقسم کې بریشی او ستا بقسم پوره ش سور اسوات کی رضی الله جل شانه فرمای وخذ بيدیکا او واخلخ پلاسلا وخذ بيدیکا او را واخل پخ پلاس کې دغ سن یو جارو فَضْرِبْ بِهِ فَسْوَى لُقَا قَارِسَ رَوَلا تَحْنَس او تزان محانس کوا نو داهيله د دا دا پړادیس دا قاده دا واجب درنګ یوسف علیه السلام تعالی جل شان هو هیله خودلی و سوره یوسف کی راضی د خپل رور د پاتې کول د پاره اغه جامي داغه په بار کې کی, کی خوده او به اغه روري دا غسر د اغه جام دی خودلو د وجینا ایثار شو الله جل شانه فرمای کذالک کده نالی یوسف دا چل منگا دا چل منگا یوسف علی صلوات و سلام ته خودلیو دا حیل منگا یوسف علی صلوات و سلام ته خودلیوا دا ننګي پیغمبر علی صلوات و سلام یو وحیله کړیوا یو صحابی پیغمبر علی صلوات و سلام ته د خیبر نه کجوري راوړي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک وته فرمای او کل تمر خیبر حکا یا ټولی کجوري د خیبر د سی ویل کدا څنګه کجوري چې تا ما تراوړي هغه صحابي و ته یا رسول الله نه ټولی کجوري د خیبر خدا سین دی بلکی منګه دمر کجوري دمر کجوري دوزه یو ورکو نبيان من ته دا کجوري راکې دا کم کجوري چې تاسو تماره وړي دی د دې په ډبل باندې منګه خرابې کجوري ورکونه بيارته دا کجوري راکې پیغمبر علی صلات والسلام غو صحابي د دینه معنا کو چې دا خو په سود کې رازي دا سیمه کوي بلکې دا سیمه کوي چې دغه خپلې کجوري په پیسو باندې خرڅوي او پغه پیسو باندې بیا تاسو دا کجوري راخلې نو دا هیله د پاره د اسقاط تواجب یعنی چې واجب را تاسو آسان شي واجب په اسانۍ باندې پورا کما دارنګ پیغمبر علی صلوات و سلام یو بل هیلم کړی و ابو داود شریف کې روایت دی په زمانه د پیغمبر کې یو کسو غیر شادي شو دو داغه زینا شوی و داغه د دا پاره کوړی مقرر کړی سل کوړی نو صحابه کرام او تویر یا رسول الله هغه ډیر زید بیمار ده ما راینا به احد من الناس من ذر مثل الذي هو به منګ په بل چا باندې دا چې تکلیف نه دی دی لسمره تکلیف شګه ته دی کشر ته اغه تاسو کوړې ورکای نو لا تفسخت عزوامه داغه ډوکی به ورږيږي نو پیغمبر علی صلوات و سلام حکم او فرماي چې تاسو یو جارو جوړکای چې پای کې سل ډکی وي نو پری باندې دل یو گزار ورکي فيزري بوو بها زور بتن واحده نو صحابه کرام په اغه جرو باندېغه صحابي وډب وخه نو لہذا اغه واجب ورتاسان شو واجب تی پورا شو نو داهله جائز ده دا، نه مخصوص ده او نه منسوخ ده د سيادت رحمهم الله فرمایي د سيابين منقولي او دا قول احناف او شوافیع او حنابله ټولو غره کړل دي البت ده مالکی یو د بازی سلف په نس باندې د حیله جایز نه ده خو حناپم ج... د جواز په تور کړي شوافیوم د جواز په تور کړي حنابلوم د جواز په تور کړي ده تفسیر قرطبی کړي دي تحقیق شته جن نمبر 15 صفه نمبر 213 درنګ شرح الاشباح للحموی صفه نمبر 418 فتح الباری جن نمبر 12 صفه نمبر 275 مروجات که مه اله اله اسقاط کیږي نو یادي اصل ثابت دي دارنګ فقهای کرام ودې په مشروعیت باندې تصريح کړی دا رد المحتار جين نمبر 1 صف نمبر 687 تحتاوی جين نمبر 1 صف نمبر 263 شرح الكبير صف نمبر 497 خلاصۃ الفتاوا جين نمبر 1 صف نمبر 153 باہر و رایخ جن نمبر 27 نمبر 91 الاشباح والنزار صفر نمبر 318 و غیر ذلک داخل اسقاط چکمکی کی دا جائز ده البته د دې حینی د مشروعیت لپاره شرایط دي داخل اسقاط جائز ده خود دې لپاره یو څو شرایط دي یو شرط دا ده چې دې صریبا وصیت کړي بي او که وصیتي نوي کړې نه نو په وارثانو کې به نابالغه او غايب نوي زکه چې وصیتي نوي کړې او وارثان د دې مړي د طرف نه کوم هيله اسقاط کوي نو دا تبرو او احسان او صدقوي او د نابالغه او د غايب د طرف نه تبرو او احسان نکيږي نو که وصیتي نوي کړې نه نو په وارثانو کې بنابالغ او غايب نوي دویم شرط دا ده چې په قطر یا په دایره کې به مساکين او غریبانا ناسوي سیدان بپکې نوې ناس مالداران بپکې نوې ناس دغه غمړی اصول او پروبه بکې نوې ناس نو له هازه دا دیم شرط دی دریم شرط دا دی چې دغه پیسې کم مسكين ملنګ تا ورکې مناسب دغه پیسې را واخلې یو ملنګ مسكين لیور کی بل لیور کی نو هغه مسكين او ملنګ به با پرښتیا باندې مالک جوړي او هغه با پرشتیا باندې بیا د مړی تهيبه کوي دا سړېبه ته پزور باني ناخلی چې صرف داغه دلا سره ټچ کیو واپس یې ته واخلی علامه ابنی عابدینی شامی دا شرایط لیکلی دي منته الجلیل صفنه نمبر 225 فرمای ويجب اي يدفعها حقيقه لا تحيلا واجب ده دا چې دبا مسكين تورکی حقیقتا لا تحیلنا نه دا چې سی حیله کئ نو له هازه دا دري شرایط دا ضروری دي یو داجي کوسیت نه وی کړي وارثانو کې بنا بالغ او غائب نه وی دویم داجي غنیمت پکې نه وی د مړی اصول پروب پکې نه وی دریم داجي مسكين په شرایط باندې مالک جوړي ولا یجبر علی الهبہ بدبانی بجبر نشی کوله په هیبکه منته الجلیل علامه ابن عابدین شامی تصریح کئ نک په یو سړی اشور حج د حج میاشتیراله او یو مسکین غریب ملنګ دی هغه په هیله اسقات دایره کې ناسې دی مولا سی بر لدغه پیسې ور کړې او دا دمرې پیسې به چې هغه پیسې سړی سره راشی هرڅ په پرسکيږي نو په دغه مسکین ملنګ باندې هم حج پرسکيږي دا چې کومه حیله د پدی کې شرایط نشته د درې شرایط د پدی حیله کې نشته خصوصا د اخیری خپقیا ډوشته دی نه چې مولا سبب د مسكين له د پیسو ور کې نو بیا ته په زور باندې اخلي حالانکه شرط پکې دا دی چې په زور به نه اخلي ولا یجبرو علی الهيبه نو دا حیله د پر د اسقاط د واجب نه د عدالت چې کومه کوي بلکه دا حیله د پر د استحسوال له داه علم د دا پاره د پکار دی چې دی مفاسید او اصلاح وکي او یو یا د هيله بالکل بند کی د دې هيلي هيله اسقاط اصل ثابت دی خو لکه د دې د مشروعیت چې کوم شرایط دی هغه شرایط په دې کې په نظر باندې ناراضي دل چې کوم هيله د اصحابو سبت ذکر دا د امغه هيله حرامه دا ولقد علمتم او یقینا تاسو ته معلوم دی الذين اغاك سان يا تداو چا حد نه تیر وک منکم د تاسونا فسبت پورس د خیالي کی فقلنا لهم پسمنگو ویلی دویتا کو نو تاسو گرسی گئی خیردتن شادوغان خاص این ذلیلا الله جل شانو فرمای چا ما نخدې ابرت وگرزولا فجعلناها پسمنگو وگرسولا داسا ظفسیری مظهری وی مرجات زمیر العقوبته فجعلناها ايه فجعلنا العقوبه بس منغا وگرز ول داسا نکالان ايه عبره سراج المنير عبره لما ما پمانه د من سرده لما د پر دغه چا بینه یدی ها چی موجود په دغه وخت کې و ما او د پر دغه چا خلف ها چی رستو برازي تر د قیام قیمته پوري وما وحيثه للمتقين او نصیحت د پاره د پريزګارانو متقين نه مراد سوق دي عبد الله ابن عباس پرمای عام في كل متقين الى يوم القيامه د قیمه د راز پورې کوم پريزګار سړی راضي هغه ته عام دي سدي عتي او سفياني سوري سے پرمای امه محمد صلى الله عليه وسلم د دې نه مراد امتي محمدي دي فجعلناها ضسمنگ دا داسانا کالن عبرت لما بين يديها دفراد غچ چ موجود په دغه وخت وما خلپها و ما خلفه او دفراد غچ چې روستو برازي تر د قیامت و للمتقين او نصیحت ده د پارا د پرېزګارانو اللهم انك عفوا كريم تحب العفف عنا يا كريم برحمتك يا ارحم الراحمين